بسم الله الرحمن الرحیم ډیر محترم او د بوړې سب ډیویژن کشرانو مشرانو شزلمو یو ځل بیا زه تاسو خدمت کې حاضر یم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ملګریو. یقینا چې موږ په دا ټولو خبرو باندې روزانه بحث روزانه خلکو سره ملو دل روزانه دیو کنسرن ڈپارٹمنٹ یا منسٹری سر خبر کہ خود حکومت کور دا سلو بھی ابرا کے خو مخو ٹائم لگی خوگ نہ کتیم غافل نہیں چھپ یوزوئی کے دے ابو یا پیوزوئی کے دے خال کو دے تعاون و دے مرست ضرورت ہے وہ پاب نے منہ خاموش ہو یا مغل پتہ نہیں ہوئی موجودہ چکم ایشو دو نو پاگے کے دیکھو کہ کھیل قوم دے روزگار وہ دے دغه نور سیمو ایریو چې کوم ځای کې دا پروت دی وسرا دی نه کې وسرا چې کوم دی مهربان هم دا سنت ډیر زوی نه داسې دی چې دغه متاثرین په انتظار دی و ان شاء الله دې انتظار دا غړي به ختميږي. فوج دغه دی واپس دی پورا باضابطه چې کوم دی اعلان کړی دی خو موږ کوشش دا کوو چې د اسمبلی په فلور باندې دا خبره اوچاته کو هایلایټ کو مخکې به هم دا مو ویل چې دغه دی پورا د حکومت آغاز موار خال چی یو پریس کانفرنس کی و پاغه کی د بهر د نیو چی څومره لکه یونیسیار دا یا بل فر چی کوم د ور فود ولا دی یا بل فر پدا کی کوم مخیر حضرت یو غولا یا حکومتونه دی غولا پیلو کی چی یو طرف لدا کډ ول چی د ملټنسی دی واجی خپل لو کونر غلی وو و دل ته به سر و سامانی پالات کی پروت دی وس د کرونا په وجه دا نورم چې کوم د متاثر شول به کور دی به ژوند دی او وسره چې کوم دی دغه و بوم شکار شول ډیر ملګری ډیر ځوانانو ډیر مشران پکې سفر شو لوړو پکې شهید شول مړ شول پکې نو له هازه دا هایلایټ کول دا د حکومت د موږ زمواري دی ان شاء الله ولزیز په دا لګورېزو کې به زه ان شاء الله ولزیز په دا باندې په اسمبلی په فلور باندې خبره کوم و دا به داسې انداز کې کوم چې حکومتي څومره د موږ زمور خال دی یا سټیټ منسٹران دی یا نور چکم د موږ منسٹران دی هغه به زه ځان سره بدا کې شریکوم او موږ به چکم د خبره هایلایټ کوو په پریس کانفرنس کې یا نور چې څومره چکم د موږ ملګری دی غوسره په مشاورت باندې چې څومره خاکې دی شي د موږ د دغه سیمو چې څومره ځوانان دی کینن چې دا انتهایی مخلص او سنسیر قل دی دغه چې کوم مشران دی قومي مشران دی د ملک وفادار دی او یقینا چې دغه دا روتاګ یا دا کورونا پریخي وو دا د امن د پوره پریخي وو او دغه دا کوم قرباني چې دوه نو دا مخستایو او دغه سره په هر ځای کې ولوړو دغه چې کوم کیمپ لګیدل زی مرسته او تعاون کوم پدا کې د لوستي ضرورت ہے پدا کې دغه سره تعاون او د مرستې ضرورت ہے ملګریو. وس په ان شاء الله ولزی دی پیر پورې شوا منګل شوا زبې چې کوندې پدا کې خبره کوم و دغه خبره به ان شاء الله ولزی دی ټوله دنیا په مخ کې راوړم چې داخل متاثر دي کلی ویران دي و دغه بچی به تعلیم شول دغه ریلیف ملو نشو دغه مدد په کور دی چې دغه بیا ریهابلیټیشن وشي به عزت واپسی وشي و دغه چې کوم ضرورتونه دي دا پوره شي. ډیر ډیر مننه د ټولو مشرانو د ټولو کشرانو چا چا چې پدا کې احتجاجی کیمپ لگاولا ہے چاچا چی پکی شرکت کڑا ہے چاچا چی پکی سپیچو نہ کڑی ہے ٹول شکر گزار ہم وہ ان شاء اللہ عزیز پہ ہر فرم بے دا خبر اچتوں ڈیرا ماننا. السلام علیکم.